مونږ پښتانه د جنگ نه ستړي خلک مونږ له حجره او یو رباب پکار دی مونږ په ټوپکو او وسلو څه کوو مونږ له قلم او یو کتاب پکار دی ډېره زیاته مننه عبید ملنګ ته په کتاب مبارکي وایم څه شعرونه درته وایم چې به یې ټول عمر د چا دپاره ژوند تېروو چې به یې ټول عمر د چا دپاره ژوند تېروو هغه سړی رانه پرون چا په سړک وویشتو ناکامه مینه جدایي او محبت د لاسه په هغه چم کې یو جنۍ ځان په ټوپکو ویشتو ناکامه مینه جدایي او محبت د لاسه په هغه چم کې یو جنۍ ځان په ټوپکو ویشتو چې د حق خبره یې ووته د خولې نه چې د حق خبرې وتې وي د خولې نه هغه خلک اوس پراته ټول په زندان دي پښتنو څه حساب چا ویل چې کېږي پښتانه خو بې حسابه جنتیان دي پښتنو څه حساب چا ویل چې کېږي پښتانه خو بې حسابه جنتیان دي او دا غزل ویمه چې د ځینې خلکو د قلم او کتاب شوق کوو د ځینې خلکو له قسمت په لاس کې اور ورکړی د ځینې خلکو د قلم او کتاب شوق کوو د ځینې خلکو له قسمت په لاس کې اور ورکړی په کور کې حق د خور او ورور نه مني ګوره ورته جومات کې ناست دی او منځونو له یې زور ورکړی په کور کې حق د خور او ورور نه مني ګوره ورته جومات کې ناست دی او منځونو له یې زور ورکړی مخکې بیمار نه و خو اوس یې ځان په زور بیمار و پیر صاحب ته ناست دی او تعویضونو له یې زور ورکړی بیمار نو اوس یې ځان په زور بیمار و پیر صاحب ته ناست دی او تعویضونو له یې زور ورکړی هغه پرون یې خودکشي کوله ځان یې وجو دې زمانې نن یو غریب له سم پیغور ورکړی هغه پرون یې خودکشي کوله ځان یې وجو دې زمانې نن یو غریب له سم پیغور ورکړی خلک بچې رالوي کې علم او تعلیم پې وکړي او دې ظالم ورله د اوس نه لاس کې لور ورکړی خلک بچې رالوي کې علم او تعلیم پې وکړي او دې ظالم ورله د اوس نه لاس کې لور ورکړی اوس مې د زړه زخمونه ټیک شو ته دې څه خبرې مار مانې ګوره دې خپل زړه له ټکور ورکړی آخري دا دوه شعرونه وایم بیا اجازت غواړم چې منم په شعر باندې د زړه نه خلک ډېر مین دي چې یو ځل شعر واوري نو وایي شابه دا ووایه منم په شعر باندې د زړه نه خلک ډېر مین دي چې یو ځل شعر واوري نو وایي شابه دا ووایه بیا چې په شعر کې ګوره ذکر د لیلا راشي غوږ ورته ونیسي وایي شابه که دا بیا ووایه ډېر مزېدار ډېر خوندور شعرونه د بیلوز شانت یار یارانه ده د بیلوز شانت یار یارانه ده د سرهوز او سرنګار یارانه ده ما او تا به په مشکل منزل ته رسو ما او تا به په مشکل منزل ته رسو د رقیب او استاد پلار یارانه ده